پر همدې موضوع د بحث لپاره په ژوندۍ بڼه راسره وصل دی د نړیوالو چارو کارپوه ښاغلی عیسی اسحاقزی صاحب. اسحاقزی صاحب سړی مشه وخت د بخیر خپرونې ته په خیر راغلی. اسحاقزی صاحب د برید ته په کتو د پاکستان امنیتي وضعیت کوم لور ته روان ده؟ خب لاله گرامی، سلام به شما بینندگان تلویزیون جهانی یک. خوب از تقریبا 5 دهه به طرف پاکستان برنامه های را ادامه داد، سیاست های را تنظیم کردن، چی در کودتاهای داخلی خود، چی در تربیت افراطیت در افغانستان و در داخل پاکستان. یعنی افغانه در اونجا تنظیم شد و اشکانه در ایران تنظیم شد و پیوسته تا به این روز هم اپوزیسیون در برابر دولت های افغانستان ایجاد میکنن. همیال هم کسایی را که اونا افغانستان به طرف فساد بردن، به طرف انحراف بردن، به طرف شکست بردن، هم افغانستان هم جهان، اونا را دعوت میکنن و پذیرایی از اینا تا به ترکیه میرن. اینا ما به یقین هستم که اینا مداخله بسیار روشن در مسائل افغانستان انجام میتن و این برنامه هایی را که ادامه دادن در 50 سال که باید اینا از این درس میگرفتن و میرفتن دنبال اول یک دولت ملی که اوجه مردم سهم داشته باشه، یعنی حاکمیت به مردم تعلق داره، یعنی حاکمیت حق مردم است که باید انتخاب کنن. این برنامه ها متاسفانه در اونجا خدشه‌دار شد و این برنامه های افراطیت که امروز دامنگیر خود مردم پاکستان شده و حتی بیشترین نظامی هایشان تلفات میتن و قربانی میتن، دلایلش است که در 50 سال سیاست های داخلی و سیاست های منطقوی و جهانیشان مطابق هم منافع ملی پاکستان و هم در تقابل کامل با قوانین بین المللی و اعلام جهانی حقوق بشر بود. صحیح. اسحاقزی صاحب اوس چې دغه بریدونه ترسره کیږي، کابل 10 کسانو ته هم مرګ ژوبله اوښتي، هغه هم پاکستاني پوځیان دي. د پاکستان پوځ، د پاکستان حکومت ولې د دغو بریدونو مخه نه نیسي؟ ولې پرېږدي چې خپل پوځیان مړه شي؟ زمانی که شما ساختارهای افراطی را تربیت میکنین، اونا افراطی ها پیوسته تابع مسائل ملی و برنامه های سیاسی نیستن. بنابراین کسایی را که اینا تربیت کردن و یا ای که برنامه هایی را پیش بردن که خودشان اول تلاش کردن که افراطیت تنظیم شود در سرحدات افغانستان، اونمو کسانی را که امروز اینا تربیت کردن، اونو بلای جان خودشان شده. یعنی که بعد از اینکه انتخابات اخیر پاکستان به شکست مواجه شد، برنامه های صوبه سرحد و مجموعاً امی ایالاتی که در پاکستان وجود داره اینا به امن شدن و تقریبا بیشترین نظامی ها در طول تاریخ پاکستان در جنگ های حتی اول هند اقدر کشته نداده بودن، اقدر تلفات نداده بودن که امروز در امی جنگ های برنامه های ساختارهایی را که اینا خودشان تربیت کرده بودن و برای افغانستان تربیت کرده بودن، اینا برنامه هایشان بسیار مشکل داره. نظامی هایشان باید تجدید نظر کنند در برنامه های سیاسی خودان، اجتماعی خودان و نظامی خودان. ستاسو په خبره دغه پوځیان یا نظامیان په ټوله کې ولې تجدید د نظر نه کوي یا هم خپل فکر ته، خپل پالیسی ته تغییر نه ورکوي؟ خب شما ببینید که چقدر پاکستان چالش های دشوار داره. اینا رفتن بندر گوادر را جور کردن. در بندر گوادر که راه را باز کرد به سوی آبهای گرم برای چینایی ها، اینا مشکل زیاده که ایالات متحده امریکا و غرب آغاز کردن و برنامه هایش که این متشنج است. بناهن یا در بین دو سنگ آبش میاندن. حاله با سیاست های غلطشان اینا هم اعتماد غرب دست دادن و هم اعتماد کشورهای منطقه را. بناهن بسیار ضرورت است که ما اول با ملف های ملی که اول به مردم خود احترام بگذاریم، به حق اساسی و انسانیشان احترام بگذاریم و از یک طریق شفاف یک حکومت ملی ایجاد کنیم که دوجم بهترین دانشمندان زمینه داشته باشند. ډیره مننه. په ټوله کې اسحاقزی صاحب په دې وروستیو کې د هندوستان او پاکستان ترمنځ چې کومه جګړه وشوه د مې په میاشت کې، اوس بیا د دواړو لورو ترمنځ بعضې اخطارونه یا هم ګواښونه تبادله کیږي، یو بل ته اخطار ورکوي چې بیا د هم جګړه وشي. تاسو فکر څه ده؟ ستاسو اند څه ده؟ آیا د کومې جګړې احتمال کتل کیږي؟ خب شما دیدین تقریبا چند ماه قبل جنگ بین
هند و پاکستان شروع شده. خوب یک میانجیگری بسیار جدی را آقای ترامپ انجام داد که کوشش کرد که تقریبا او جنگ ختم کنن، ولی پیوسته در طول تاریخ اینا زمینه های را مساعد ساختن برای جنگ. من به یقین هستم که اینا اگر واقعا با مؤلفه های بین المللی یا حسن همجواری برخوردشان باشه، این دو رهبرا هم پاکستان باید بشینن روی تمام منازعاتی که متضرر میکنه مردمشه. جنگ راه حل نیست، خشونت راه حل نیست، نفرت راه حل نیست. راه حل امیست که ما با عقلانیت با بر بنیاد منافع ملی خود و قوانین بین المللی مذاکره کنیم تا جنگ و تشنج و خشونت خاتمه بدیم. ببین سرزمین هند در طول تاریخ که هند و پاکستان یک وقت یک جای بودن، اینا سیاست عدم خشونت برنده شده بودن. جنا خودش و همی نیرو، تلک، کلام آزاد، گاندی، اینا پاچاخان، غفارخان، همشان اینا سیاست عدم خشونت پیش بردن. اگر آل هم نظامی ها اجازه بدن که شخصیت های ملی و شخصیت هایی که با عدم خشونت میخواین سیاست کنن، یعنی عدم خشونت به مفهوم عزیز که ما مذاکره کنیم، تفاهم کنیم، ما منافع ملی خود مد نظر بگیریم و به قوانین بین المللی هم احترام بگذاریم. صحیح. د وروستۍ پوښتنې په توګه اسحاقزی صاحب، کومه ستونزه او کومه مسله چې د هند او پاکستان ترمنځ په تیرو اویاو کلونو کې نه ده حل شوې، آیا که اوس دواړه حکومتونه، دواړه دولتونه او د دواړو خواو خلک اراده وکړي چې دغه ستونزه حل کړي، د دغې ستونزې د حل امکان تاسو وینئ؟ قرار باشه که رهبرای ملی پاکستان، اونایی که طرفدار سیاست عدم خشونت هستند، مردم روشنگری کنند که راه را باز شه به سوی یک دولت ملی و نظامی ها در جایگاه خودشان باشه و یک قضات بی‌طرف عادل به وجود بیاد از طریق مردم و یک پارلمانی که به نفع مردم قانون وضع کنه. من مطمئن هستم که از منجلاب تربیت افراطیت و از منجلاب جنگ و خشونت هم با افغانستان، هم با هندوستان، هم با جهان، بنان جهان همیشه وسیله ساخته پاکستان برای رقابت‌های بین شرق و غرب، رقابت‌های بین افغانستان و پاکستان، رقابت‌های بین پاکستان و هندوستان. صحیح. اسحاقزی صاحب، تاسو د دواړو هیوادونو ترمنځ حل لاره صرف په دې کې وینئ چې په رښتیا هم په پاکستان کې ولسواکي راشي او د خلکو واک راشي، درست؟ کاملا دقیق است. درست. اسحاقزی صاحب، په خپرونه کې ستاسو له حضور څخه نړۍ منندوی یم. کور مو آباد شي، موږ ته مو وخت راکړ.